پروگرام کې یو ځل بیا هر کلی قدرمن غوتونکو د تیر شوی سیلاب له وجې د جنوبی وزیرستان شکه علاقې ته په هغه کې د زرګونو کانال از مکه باندې ولاړ فصلونه او د میوه باغونه چې هغه تباه شوی دغه ولس په کوم حال کې دی راځي چې په دې حوالہ باندې لومړی دا ریپورت وګورو بیا راځو په دې باندې خبرې ترې کوو دا وخت کې موږ موجود یو په قبایلي ضلع جنوبی وزیرستان تحصیل شکای سیمه کې دلته که وګورئ په شکای سیمه کې هم چې کوم بارانونو لاړۍ وه هغه ډېره زیاته وه نو دغې له امله دلته د دې خلکو چې کوم مالی نقصان دی هغه ډېر زیات شوی دی لکه څنګهرنګه امرجنسي توګه باندې نورو سیمو سره مرسته کېږي دا رقم د جنوبی وزیرستان د شکای ولس سره داسې مرسته نه دي شوې حکومت خو دعوی کوي چې اوس موږ ریبیلیټیشن کار چې کوم دی هغه روان کړی دی ځای پر ځای باندې چې کوم کورونه متاثر شوي دي هغې سره مرسته کوو یا چې کوم ته خوړې راغلي دي چې کوم ځمکه دي نو هغې کې موږ کار روان کړی دی خو تر اوسه پره د شکي سیمې ته چا هم پاملرنه نه کړې لکه څرنګه د صوبې نور برخو چې کومې دي هغې ته سیاسي غړي یا حکومتي غړي لاړل هلته دورې وکړلې خو د بده مرغه چې کوم شکی سیمه ده دغه پسمانده پاتې شوې ده دلته څوک هم نه دي راغلي د وخت کې تاسو کتلی شئ دلته په زرونو ایکړه ځمکه چې کومه ده هغه د سیلابي ریلې نظر شوې ده دلته د دې خلکو چې کوم د کار کروندې ځمکه وه هغه هم په دې سیلابي ریلې نظر شوې ده دلته دوی چې کوم ونې بوټي وي یا نور چې کوم فصل وو هغه هم دلته تباه شوی دی نو په دې والي سره زموږ سره د دې سیمې چې کوم مشران دي هغه موجود دي دوی سره خبرې کوو درته وایه مشره چې دا ځمکه چې کومه وه څومره ځمکه تباه شوې ده د سیلابي ریلې په وجه او څومره نقصان شوی دی د خلکو اندازه یو کروړ نقصان شوی وي ښه دلته چې کومه د دې سیمه آبادي څومره ده آبادي خو ښه زیاته ده ښه تقریبا څومره به وي زه خو یې چې دوه کروړه وي ښه دلته حکومتي څوک راغلي دي تاسو ته حکومت مخکې سړی روغلی وي بیا دا د شمېر کچې دوه درې وره روغلی دي روشي بیا د شمېر کچې دا ویډیو وکړو بیا لوړ شي کار نه وشي بیا نه وشي اوس د کومې ځمکې ته نقصان رسېدلی دی ستاسو مالي نقصان شوی دی دغه لپاره سروې ته څوک راغلي دي روغلی نه بالکل څوک مشته نه دي روغلی ځانې دا سوال چانس ته توسته ښه تاسو دې خبره اوره د دوی دی وای چې دلته څوک هم نه راغلي چې د سیمې دوره کړې وي او دلته چې کومه د بارانونو نه یا د کوم سیلابي ریلې نه متاثره شوي خلک دي هغې سره څه مرسته کړې وي یا دلته سروې کړې وي د دې سیمې چې کوم ویلج چیرمن دی د بلدیاتي لوکل ګورنمنټ دلته کار کوي نو موږ هغه سره خبرې کوو درته ووایه تاسو خو وخت په وخت باندې حکومتي غړو سره ملاویږئ نو د دې خلکو ډېر زیات نقصان شوی دی د وخت کې تاسو هم کتلی شئ چې کومې ځمکې دي هغه سیلابي ریلې نظر شوي دي نو د دې خلکو لپاره حکومتي سطح باندې څه هم قسمه ګامونه نه دي پورته کړي شوي نو په دې باندې تاسو څه رد عمل دی بسم الله الرحمن الرحیم لکه شکې چې کیمه سیمه دو داته خو نن تاریخ پر نه تحصیل چیرمن چې کیمه صالح صاحب نه راغلی دی نه ایسی راغلی دی میش بار بار ریکویسټ وکړه کی چې ته روښه معاینه وکړه د شکې د چې کیم سیلاب راغلی دی دښنه نقصانات شوي دي په دښنه کورونا خبره شوي دي او په دښنه د ځکه چې کیمې دغه اوبه وړې دي کنه او موږ دا خواست ورته کې چې د وس روشي هغه کې ما کمیټې ته تشکیل کړی دو که مو په ان سي 11 نوو کوټ شه ډېر ځایونه دي کنه نوو کوټ تای مستخل هتي خل دي دا شه کورونا ته نقصان ورکړې دي کنه چې د دوی راشي د دوی ځای مو نه وکی تر اوسه پر راغلی نه دي تر اوسه پر اندی راغلی ان شاء الله اوس چې کومه کمیټې جوړه شوی دا او موږ ته دوی راشي خالي امید ده چې دوی راشي امید ده امید ده صرف امید ده ان شاء الله چې دوی راشي د ځایونه وګوري د نقصانات وګوري په هغه بعد موږ ته پروټیکشن وال پروګرام درته وکی او چې کوم نقصانات شوی د کورونا وال هغه هم موږ ته هغه موضوع ملاوي شي ګرانو کتونکو تاسو کتلی شئ شکای د جنوبی وزیرستان واڼه تقریبا په 20 کیلومتره لرې پراته سیمه ده دا علاقه چې کومه ده دا ډېره ښکلې علاقه ده دلته ټوریزم چې کوم دی هغه هم ډېر زیات دی او دلته حاصلګري راځي خلک دلته چکر دپاره راځي خو د بده مرغه د دې سیمې خلک چې کوم دي هغه ډېر زیات مشکل لري دې وخت کې چې کوم بارانونه شوي دي کوم سیلابي ریلې راغلي دي نو هغې له امله دې خلکو ته ډېر زیات نقصان رسېدلی دی یقینا که وګورو د صوبو نورو برخو په شان ډی خان ټانک نوشیره چرسده دې سیمې ته خو صوبایي وفاقي حکومتي غړي چې کوم دي هغه لاړل هغلته دورې وکړلې خو د بده مرغه جنوبی وزیرستان سیمه چې کومه ده دا ډېره زیاته پسمانده پاتې شوې ده چې کوم صوبایي اداره ده پی ډی ایم ای یا ورسره چې کوم وفاقي اداره ده این ډی ایم ای هغه هم کار دا ده چې چېرته هم داسې ورانۍ شوي وي چېرته هم داسې د بارانونو نه نقصان شوي وي هغې ته دوی ځي هغې مندت کوي هغې سره مرسته کوي
خو تر اوسه پر عدل د کوګوره په جنوبی وزیرستان کې د ان ډی ایم ای یا پی ډی ایم ای یا صوبایي حکومت نور کوم ادارې دي هغه هم داسې خاص کار نه کړی. جی قدرمنو کتونکو دغه تاسو کتو د جنوبی وزیرستان شکې اولس هغه وی چې د سیلاب لوجې چې کمیته بیان شوې دي حکومتي ادارې راغلي دي هغه ویډیوګانې کړې دي خو تر اوسه پورې دوی د حکومت د امداد چې دی هغه ته سترګې پلار دي. قدرمنو کوز در کې خال علاقه کې د جاپان په مرسته باندې جوړ شوی یو پل دی هغه هم د دې سیلابي پل وجې تباه شوی چې د وجې دغه علاقې د 50,000 پورې آبادی چې د هغه متاثر شوی په دغه والا باندې موږ سره رپورټ موجود دی راځي چې لوبې دا رپورټ وګورون بیا راځو په دې باندې خبرې کوو. دا وخت کې زه د کوز در خال په مقام باندې ولاړ یم. زما په شا باندې تاسو لیدئ چې دغه د جاپان په مدد سره هغه جوړ شوی پل دی کوم چې 1.5 کاله وړاندې په 1992 کې د جاپان د دوستۍ یو واضح مثال و. په 2010 سیلاب کې دغه د کوز او بر در واحد یوازنی پل و چې دغه د سیلاب د ناترسه چپونه بچ شوی و. ولې څه کال چې کومه سیلاب راغلی و نو د هغې د وجې دغه پل وغورځېدو. د دې پل په هکله زه دا زیاته کوم چې دلته تقریبا 45,000 آبادي و تکلی داسې دي. دلته د ټي ایم ای دفترې دي. دلته های سکول پرایمري سکول نه د جینکو سکول نه هم واقع دي. دلته د روزانه په بنیاد باندې په سوونو ګاډي به په دې پل تیرېده. دلته غټې غټې منډه های وی چې په هغه کې لوی لوی مارکیټونه د دې پل نه دې غاړه آباد دي. ولې د دغه پل دولېدو د وجې نه هغه مارکیټونه هم شړ شوي دي. دلته چې کومه ځایي خلک دی کومه د سکول طالب علمان دي کومه ملازمین دي کومه دغه هسپتالونو سکولونو کې ډیوټیانې کوي نو هغو ته هم یو شمېر مشکلات مخې ته دي. دلته وزیر الله هم په خپله تشریف راوړی او د دغه پل په هکله هغه دا وینا کړې وه چې زر تر زره به د سټیلو یو پل په دې باندې مونږ دوباره د هغې ودانۍ وکړو او دغه پل به سټارټ کړو. ځایي خلک هم دغه مطالبه کوي چې په دې باندې کومه د خپل مدد په خپله کومه زانګو لګولی شوې ده. دغه زانګو څه وخت هم د بدې پیښې سبب ګرځېدای شي ځکه چې یو بله دغه زانګو په ډېر هایټ باندې ده. بل دې غاړه او پورې غاړه دواړه ځای چې کومه د دې بیسک سټینډونه دي هغه هم په ډېر په کچه خاوره کې دي او دغلته لوی لوی درزونه په نظر راځي. نو د خال د دغه پل که دوباره ودانۍ وشي نو د خال 45,000 آبادي به د یو ډېر لوی مشکلاتو نه خلاص شي. دا ماشومان دي های سکول ته راځي رباد ته او دا د دې پل نشته سین وړی دی نو دا غریبانان چې دی اوس په سین باندې پورې وځي. نو دوی دا هلکان چې دی ما تپوس وکړو نو دوی ویل چې مونږ د سچي یو. دا دې ماشومانو ته ډېر زیات غټ تکلیف دی نو برای مهرباني دوی ته چې دی د پل چې دی دا منظور کړي حکومت او د دې ماشومانو دا سبق او دا ژوند دا په خطر کې دی. تاسو په خپله کتلی شئ په دې ویډیو په وساست باندې چې دې ماشومانو ته تاسو وګورئ دا ټول چې دی غریبانان په دې سین پورې وځي چې خطر هم نه ورته چې کېدای شي دا سینې وړیم شي. نو برای کرم دوی ته چې دی دا پل منظور کوي او دا پل ورته وکړي ډېره مهرباني. جی قدرمنو کتونکو دغه احوال تاسو کتو د کوز در خال چې کوم د جاپان په مرسته جوړ شوی پل دغه پل په کال 2010 په سیلاب کې چې دی هغه بچ پاتې شوی ولې د تیرې میاشت کوم سیلاب راغلی و هغې دغه پل چې دی هغه لاو کړی د پل په سیلاب کې د لاهو کېدو وروسته چې دغه علاقې اولس چې دی هغوی رابطه په مکمله توګه د نور ملک د نورو علاقو سره کټ شوی دی. دغه علاقې نه کم طالب علمان طالبات چې دی هغه سکولونو کالجونو ته کاروبار له چې دی خلک راتلل هغوی ته هم دغه لاره بنده ده. دغه خلک چې دی اوس مجبور دي چې په سیند باندې واوړي یا دغه په خپله مرسته باندې چې کومه زانګو جوړه کړې ده دغه خطرناکه زانګو کې چې دی هغوی په دې سیند باندې اوړي او خپل کار روزګار چې دی هغه کوي. نو یقینا چې وزیر الله صاحب هم دغه علاقې دوره کړې ده او په کار ده چې دغه خپله وعده چې د هغه د غذایي اولس سره زر تر زره پوره کړي چې دوی ته عارضي پل چې دی هغه جوړ کړي چې دغه شان دغه خلکو روزګار دغه خلکو تګ راتګ دغه خلکو سکولونه کالجونو ته چې کمزي راځي چې دغه صورت حال چې دی هغه بحال شي. قدرمنو نن چې زموږ کوم پروګرام په دغه کې مونږه دوه چې کوم موضوعات په هغه باندې خبرې ترې وکړې. لومبه موضوع چې د هغه د ګرانې په حواله باندې چې د ملک او د صوبې په مختلفو علاقو کې د ګرانې د اولس ژوند چې دی هغه ګران کړی دی او د خود ساخته ګرانې سلسله چې دا هغه هم جاری ده. په بازارونو کې نرخنامو باندې هیڅوک چې دی هغه عمل نه کوي. دا قصاب دی هغه ته هم نرخنامه لګېدلې ده خو عمل پې نه کوي که سبزي فروش دی که فروټ فروش دی نرخنامې موجود دي خو څوک پې عمل درآمد نه کوي. دغه شان کله ترانسپورټ په حواله باندې خبرو وکړو په ترانسپورټ کې خو د کرانایمې د سره نوم نشان نشته. د هر ډرایور او د هر کلینډر چې دی د هغوی خپله مرضي ده. دغه سورلی چې دی هغه ځان سره کله کښېني نو بیا د خپلې مرضۍ مطابق چې دی د هغو نه کرایانې اخیستلی شي او د خپلې مرضۍ چې دی سورلی د شلو سورلو ګاډۍ چې دی په هغې کې 50 دی هغه ځي او د 50 سورلو چې کوم ګاډۍ دی په هغې کې ډېر سورلی چې دی هغه وړل کېږي
کیږي ولې انتظامیه چې دا په دغه باندې خاموشي خپل کړی دا زمونږه ذمہواری زمونږه فرض دی چې تاسو دغه غږ تاسو دغه آواز چې دی د حکومت پورې د منتخب نمائندګانو پورې کم متعلقه چې محکمې دي ادارې دي هغه پورې تاسو دغه غږ ورسو چې دغه شان تاسو دغه مسلو د حل کولو کوشش وکړو تاسو په ژوند کې ورسره اسانه پیدا شي قدرمنو د جنوبي وزیرستان د شکی د ولز غږ چې هغه هم تاسو واورېدو چې هغوی هم د سیلاب ځپلی دي خو د حکومت تر اوسه پورې د حکومتي امداد چې دی هغې منتظر دي ورسره دغه د کوز در خال د پل چې دی دغه ضروري مسله ده چې دغه زر تر زره صوبایي حکومت دی وفاقي حکومت دی او کمې متعلقه ادارې دي هغه د دغې د بحالۍ لپاره زر تر زره ګامونه پورته کړي چې دغه شان دغه پل بحال شي او د خلکو ژوند چې دی هغه ورسره اسان شي قدرمنو دغه زمونږ نننی پروګرام د بل پروګرام پورې خپل کوربه عدنان خان خټک ته اجازت ورکړئ. تل الله پامان.